بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په بعضی اگزامپل سره د ایکس لوکاپ دوه قسمه یوز وکتل چې یو مونږ بیسیک یوز وکتو او یو مونږ کمپلیټ یو ریکارډ راوستل وکتل. مطلب دا چې دلته د یو سپیسیفیک ویلیو په بیس باندې د لوکاپ ویلیو په بیس باندې مونږ چې کړی شو په یو لوکاپ ایریا کې به م سرچینګ وکړلو یخ په بیس باندې به م د یو کالم نه ډیټا راوسته. دویم بیا د یو سپیسیفیک لوکاپ ویلیو په بیس باندې یو کمپلیټ چې کومه ایریا وه یا مطلب دا کمپلیټ ریکارډ و هغه مونږ وکتلو. اوس دلته کوېسچن دا پیداویږي چې که دا ځای کې تاسو وکسو مونږ سره ملټیپل لوکاپ دي. زه غواړم چې دلته یو پیره لوکاپ فارموله یوز کړم په دغو ټولو باندې مطلب زه د دغه دپاره یوز کړم. نو دغه دپاره مونږ سره نارملي که زه ملټیپل یوه دپاره خو بس مطلب دا چې مونږ څرنګه وکتلو که دلته زه وکسم دا یو ریکارډ شولو که دغه زه وکسم دا بل ریکارډ شو دا بل ریکارډ شو دا تا سره چې څومره تا ته ریکوایرډ وي ته دومره ریکارډ د دغه لوکاپ ویلیو په بیس باندې راوښکای شي. نو مونږ به نارملي که دلته وکسو نو دا به مونږ څرنګه کو په دوو طریقو شي. یا خو دا چې دا مونږ چې کوم د سنګل ریکارډ دپاره کومه فارموله جوړه کړله دا فارموله زه په دغو دریو وړو سیلو کې اپلای کړم. مطلب دا چې دلته ایکس لوکاپ دلته ورته زه وښاوم ما ولیکلو ایکس لوکاپ دا مونږ سره لوکاپ ویلیو شوله. دا لوکاپ ویلیو زه په دغه ایریا کې ګورم. دغه لوکاپ ویلیو په بیس باندې به زه دا چې کومې مونږ سره ریټرن ایریا ده د کمپلیټ ټیبل به سلیکټ کړم. دا یوه طریقه ده. دویمه طریقه یې دا زه کې ورته وښام چې لوکاپ ویلیو نه بعد مونږ سره لوکاپ ایریا ده. نو چونکې زه دا لاندې دا چې کوم ډریګ دی په ډریګ اینډ ډراپ باندې کم نو چې زه دا ډریګ کم نو مونږ سره چې کومه دا ایریا ده دا ایریا به مونږ سره څه شي ګوره دلته د هایلایټر ورته زه اون کوم چې پته ورته لګي. دلته چې مونږ سره کومه دا ایریا ده نو دا ایریا به مونږ سره کمپلیټلی چې زه لاندې ډریګ کم نو دا فرست پوزیشن به سیکنډ ل راشي او لاست په د لاست نه بعد پوزیشن ل راشي. نو سرچینګ به تاسو سره نه کی. زه غواړم چې زه څه وکم زه دا رینج لاک کم نو زه به څه شی وم کیبورډ نه F4 بټن بوم دا رینج به په لاک شي. دغه نه بعد ما سره دا وشول زه به دا کمپلیټ چې کوم ما سره دا ایریا ده دا مطلب دا ټیبل د ریمیننګ ټیبل دا مو ور کړلو چې په دغه کې کسټمر نیم کسټمر آی ډي پروډکټ نیم کوانټیټي یونټ پرایس او سیل دا شولو. زه غواړم چې په دغه ټیبل کې ما سره راشي. اوس که زه دا مطلب لاندې ډریګ اینډ ډراپ کم چونکې د ملټیپل چې کومې مونږ سره لوکاپ ویلیو وي په هغه باندې زه څه کم زه دا سرچینګ کم او فارموله ون ټایم استعمالوم په ډریګ اینډ ډراپ باندې ملټیپل ریکارډ دپاره دا زه استعمالوم. نو زه به څه وکم چې کوم دا مونږ سره په F4 باندې دا کمپلیټ چې کوم رینج مونږ سلیکټ کړو دا به م زه لاک کم. لاک مو کړلو انټر مو کړو چې انټر مو کړو فرست ریکارډ خو تاسو کتای شو مونږ سره دلته راغلو. اوس دغه ځای کې به زه څه وکم دا به زه داسې ډریګ اینډ ډراپ کم چې ډریګ اینډ ډراپ مو کړو نو په دغه ځای کې تاسو کتای شو چې آرډر سیکنډ نمبر د چا دی فاطمه علي آرډر مونږ سره 7 د چا دی زینب ملک پیله آرډر یې چا دی مونږ سره دا مونږ سره 5 دی نو 5 یې مونږ سره مریم ظفر. نو دلته تاسو کتای شئ مونږ سره مختلف قسم آرډر مونږ ون ټایم فارموله ولیکله او په ډریګ اینډ ډراپ باندې مونږ کړله. ګوره د لاک کېدو په مقصد ځان پوه کړو. دلته چې کومې مونږ سره دا رینج دی زه چې دا لاندې ډریګ کم نو لکه څرنګې دغه نه دا ویلیو دغله راکوزه شوه. اول یې مونږ سره دا ده که نه لوکاپ ویلیو نو چې دا لاندې راکوزیږي دا ما انلاک پریښې. ګوره دلته یې وکسو دغه سره ما د پیله د B15 سیل چې کوم دی نو دا B15 چې زه لاندې راکږم په دغه فارموله کې به دی ما سره څه شي دا به ما سره B16 شي که نه په لاندې کې به څه شي په لاندې کې به دی ما سره B17 شي. دلته ګوره وکسو دا B16 شولو او په دغه کې دا B17 شو. دا مونږ سره فکس نه دی ځکه چې دا یوه ویلیو شوه دا بله ویلیو شوه بله شوله. خو که مونږ دغه رینج ته وکسو دا مونږ سره فکس دی چې فکس دی نو دا مونږ فکس کړلو. داسې که دغه رینج ته زه وکسم دا مې ما سره فکس دی ځکه ما دا فکس کړو. دویم اگزامپل پې وکسو فار اگزامپل زه غواړم چې ما سره د دغه رینج په بیس باندې دغه لوکاپ ویلیو په بیس باندې د دغه لوکاپ ایریا نه ما سره دا ډیټا راشي. نو زه به دلته څه وکم زه به ولیکم ایکس لوکاپ دلته به دا ویلیو ورکم دغه نه پس به زه دا په کوم ځای کې لوکاپ کړم دا به زه وکسم په کسټمر آی ډي کې. کسټمر آی ډي کې اوس دا ما سره څه زه لاندې ډریګ اینډ ډراپ کم نو په F4 باندې به زه دا لاک کم. کلم چې زه دا وکسم نو په دغه باندې زه څه شی راوستل غواړم زه د دغه ځای نه واخله تر دغه ځای پورې ډیټا راوستل غواړم دا به م په F4 باندې زه لاک کم. لاک مو کړلو لاک شولو انټر مو کړو چې انټر مو کړو دلته یې ما سره څه ور کړلو د کسټمر آی ډي په بیس باندې ما سره دا ویلیو په کار دی چې راغلی وای څه نه رانغله دا به زه ټربل شوټ کم. ایکس لوکاپ دا فارموله به زه لږه ایډیټ کم. دلته مونږ اصل کې رینج غلط ور کړی
دا به زه وخېږم دلته به راشم انټر مه کړه چې انټر مه کړه تاسو کتای شو ما سره دلته ما سپیس کم کړی دی نو ما په یوه کې یو قدر رینج ویر کړو دلته مه د لاندې دا سیل مم په دغه دویم رینج کې سلیکټ کړي یو ځکه یې ما سره د فارموله کار ونه کړو دلته به راشم دغه نه به زه څه شی کم دا به داسې ډریګ کم چې لاندې مه پرېښو نو موږ سره تاسو کتای شو چې د دویم دپاره هم چې کوم مطلب یې موږ سره د دغه ریکارډ دی دا ریکارډ راغله دی موږ سره دریم یوز شولو د Xlookup فارموله زه به راشم دغه نیکسټ له په دغه نیکسټ کې دا موږ سره لږ نور هم انټرسټینګ دی ګوره دلته یې موږ سره ټیبل دی په دغه ټیبل کې موږ سره ډیټا ګیون ده زه غواړم چې ما سره د سپیس د کمي د وجې نه زه به څه وکړم دا به دغه ځنه ختم کړم د سپیس د کمي د وجې نه ما سره چې دلته کومه دا ټیبل کې ډیټا دا په ریسپانس مطلب دا چې دا د ما سره څه شی کی Xlookup سره موږ ترانسپوز فارموله استعمالوو نو دا به څرنګه کیږي اولنۍ خبره دا چې زه چې دا کله د هیډینګ داسې راولم مینولی نه راولم زه په څه شي راولم زه په کاپي باندې راولم د دغه نه ګوره دلته موږ سره دا چې کوم ویلیو دی دا چې هوریزنټلی زه دا غواړم دا ما کاپي کړل چې دلته ما سره ورټیکلی راشي که زه ډایرکټ دا پیسټ کړم نو دا به ما سره همداسې په لاین کې به وشي زه چې دا په ورټیکل لاین کې راشي زه به راشم هوم له په هوم کې به دلته کلیک وکم او سپیشل له به راشم په سپیشل کې دلته موږ سره یو آپشن دی ترانسپوز مطلب په سپیشل کې په اپریشن کې ترانسپوز اپریشن وکړه اوکې مه کړله نو دلته تاسو کتای شو دا څه شی وشولو دا یې ما سره آرډر نمبر کسټمر نیم کسټمر آی ډي پروډکټ نیم کوانټیټي دا خو راغلل مخې ته ورسره دلته ما څه شی وکړو زه غواړم چې ما سره دلته څه شی راشي کمپلیټ ایریا دا څه ولا راشي د آرډر ولا راشي زه به راشم د ډیټا ټیب له ډیټا ویلیډیشن له به راشم په ډیټا ویلیډیشن کې به لیست سلیکټ کړم لیست کې به دلته د کمپلیټ لیست ویر کړم دا لیست ما ویر کړلو دا ځای پرې انټر مه کړو چې انټر مه کړو دلته یې ما سره څه شی راغلو دا لیست راغلو اوس زه غواړم چې د دغه لیست په بیس نارملي که موږ نارمل دلته موږ Xlookup فارموله یوز کړو د دغه ویلیو په بیس باندې نو دا به کوم ځای کې سرچ کا کاما دا یې موږ سره وکړه په دغه رینج کې که ډیټا پکې وا نو بیا څه شی کا دا ریټرن کا دا ځنه موږ سره چې کوم ریکارډ دا ریکارډ ریټرن کا نو دا به ما سره دا چې کوم ریزلټ راشي دا به هوریزنټل راشي ګوره زه دلته وخاوم انټر مه کړو چې انټر مه کړو دلته وکسو دا ریزلټ څه راغلو په هوریزنټل راغلو که نه زه غواړم چې دی ما سره څه راشي ورټیکل راشي دا فارموله به زه لږه ایډیټ کړم دلته به کلیک وکړم د ایکول نه مخکې دلته به زه څه ولیکم دلته به زه ولیکم چې ترانسپوز کې ما سره ده انټر مکړو چې انټر مکړو نو تاسو کتای شو چې ما سره نیم کې نیم راغلو په کسټمر آی ډي کې موږ سره کسټمر آی ډي راغلو په پروډکټ کې موږ سره پروډکټ نیم راغلو کوانټیټي کې کوانټیټي نو دا ځنه چې زه ویلیو اوس چینج کام فور ایگزامپل زه چې کوم یو آرډر هم اخلم آرډر آی ډي ما سره به کمپلیټ چې کوم ریکارډ دی هغه ریکارډ به ما سره دلته رادرومي نو دا یې موږ سره څلورم نمبر یوز دی چې په Xlookup فارموله کې دننه موږ ترانسپوز څرنګه استعمالولی شو هوپفولي چې دا دوې فارمولې به تاسو ته کلیر وي